امنیتی ځواکونو ملاتړ کوو. دغه لاریون د افغان سولې لپاره د وسلوالو طالبانو د ټاکلي پلاوی د مشر عباس سنگزي د هغه څرګندونو پر ضد شو چې ویلي د افغانستان اوسنۍ ملي پوځي منحل شي. دوی وایي هر هغه څوک چې د ملي پوځ منحلېدو غوښتنه کوي په خبرې د پردیو او د افغانستان د دښمنانو کار دی او چاته به اجازه ورنکړي چې دا پوځ منحل کړي. موږ د افغانستان د ملي اردو تر شا فولادي دیوال فولادي ستنو پشان ولاړو. دغه اردو دغه نظام دا په آسانو نه دی جوړ شوی. دا زما د ملت په وینو باندې زما د ملت په قربانو باندې جوړ شوی دی. اچاله موږ دا اجازت نه ورکو چې زما د افغانستان اردو مات کی، د افغانستان پولیس مات کی، د افغانستان تشکیلات مات کی. موږ دې خلکو ته اجازت نه ورکو. موږ د خپل ملي امنیتي ځواکونو تر شا لکه د پولاد دیوال ولاړ یو. هیڅ ته به اجازه ورنه کړو چې دا د منځه ویسي منحل کی او بیا د سمېخ کال په خاني معاملې تلل شي تر څو د اطلس کال را سمې د سپر سره ضرب شي او بیلا بیلا بچي پر کوڅو بار دیوال کې منصور غوار او رسول غوار چې زمون ملي ورکو زمون امنیتي ورکارنا خپل ځای خپل چوکاټ خپل ځای کې پاتې شي. موږ سوله غواړو زمون د مطبوعاتو ازادي خپلواکي په خپل ځای کې پاتې شي. موږ سوله غواړو هغه سوله غواړو چې زمون مونږه پیندې خپل تعلیمونه خپل دفتر کې خپل تعلیمونه وکړي. موږ هغه سوله نه غواړو چې موږ دا سمیر کله پیله تر کړه قرباني ورکړه دا قرباني ټول د څه پر سر ځار شي. په لاریون کې یو شمیر ځوانانو او دینی عالمانو په مسکو کې د طالبانو غونډې ته په اشاره وویل افغانان بین الافغانی اصول غوړو په خبرې خپل خواوې دي بین الافغانی اصول وکړي. اے طالبانو خدای له وګورئ منګه بین الافغانی اصول غوړو منګه په کابل کې اصول غوړو منګه په قطر کې اصول نه غوړو منګه په اسلام آباد کې اصول نه غوړو منګه په روس کې اصول نه غوړو. هک مجر شه وګورا دې اصول په کمزې کې وکړه، آیا دې په قطر کې وکړه، آیا دې په اسلام آباد کې وکړه، آیا دې پروسانو کې وکړه، نه نه دې په کابل کې وکړه. موږ هغه سوله غواړو چې کوم په افغانستان کې الحمدلله. باقي هغه خبر چې طالبانو مصرانو کړی دا چې موږ دا پوز نه غواړو، موږ ژوند یو دا پوز به د منځ ځي، موږ به د دوی سره وګو په وګو تر مرګ پورې الحمدلله تر اخیر سلګې پورې ولاړې. صلح زمنګ او تاسو د ژوند د ټولو نه مهم ترين اړتیا ده. د صلح نشتون منګ او تاسو نه د ژوند اگر مهم ترين ارزښتونه اغست دي، نو په همدې اساس باندې منګ د ټولو خواو څخه جدي دا غوښتنه کو، دا متهینه غوښتنه ده چې د بین الافغانی مذاکراتو په نتیجه کې کینی د طالبانو څخه او د افغانستان د حکومت څخه مو جدي غوښتنه ده چې د بین الافغانی مذاکراتو ته داخل شي او خپل ټول ستونزې او مشکلات د خبرو اترو د لارې نه حل کړي. په دغه لارین کې د نارینه او ترڅنګ خزو هم شتون درلود. دوی ملي امنیتي ځواکونو د میړانې او درناوي په موخه د افغان ځواکونو په غاړو کې ګلان ورواچول. پولیسو موږ ملاتړ کوو، موږ خويندې دې په خاطر جديد دي چې موږ یو امدې دي چې زمونږ وطن ساتي، په وطن ځانونه ورکړل او خپل خواږه ځانونه قربان کړل، ارمانونه خاور سره یو کړل، واړو واړو ماشومان ته نه پاتې دي، کونډې پاتې دي، زمونږ په خاطر باندې دي دغه ملک ساتي. دې د ملاتړ په خاطر موږ راغلو چې دې سره هم منګه ملاتړ یو او کو ضرورت پیدا شو موږ هم دې سره یو ځای ولاړ یو جنگي پولیس دی او کملي وردو دا او که زمنګ قواوی دی موږ په دې باندې ویړو. دا زمنګ اولادونه دي، زمنګ بچان دي او دا افغاني فرقه ده او افغاني ځواکونه دي. موږ په دې باندې ویړو دی چې موږ یو افغانستان به او تل به د افغانستان نه دفاع کوي. نو موږ په دې افتخار سره تراغلی یو چې موږ په دې خپل بچو باندې ویړو او همیشه دې کامیاب او سرفراز اوسي. څوره ژوندۍ ولسمشر محمد اشرف غنی د وسلوال پوزي وی زنګړی قتی ته په خبرو کې ویل چې د سولې هغه تړون به امضا نکړي چې د ملي پوز سرخندونو ته پکې درناوی ونه شي. ولسمشر ویلی وو دوی با عزت او داسې سولې غوړي چې اساسي قانون او هم د امنیتي ځواکونو سرخندونو ته درناوی وشي.